بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه او نیکی هیلګرانو ماسینون دا وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسېږي او د صحت جامې مو په تن کې وي د تیرو درسونو په تعقیب باندې راځو نن د کډنی فنکشن یا د پښتورګو په وظایفو باندې باس کوو وایو چې کومې مهمې وظیفې د پښتورګو په واسطه باندې سرته رسیږي او همدارنګه د نفرون په ساختمان باندې او د نفرون په وظایفو باندې هم باس کوو نو راځو د درس عنوان ته فنکشن آف کیډنیز یا د پښتورګو وظایف پښتورګي موږ تاسو په تیر درس کې ویلې په لنډ ډول باندې مو د هغې په اناټومۍ باندې هم بس کوو چې د هر انسان په وجود کې یو جوړه پښتورګي موجودې دي چې دغه پښتورګي ریټرو پیروټونیل یا د پریتوان په خلف کې موقعیت لري بیا مو وویلې چې پښتورګي عموما له دوو برخو څخه جوړې شوې دي چې یوې برخې ته کارټکس ویل کېږي بلې ته میډولا ویل کېږي همدارنګه د پښتورګو له پاسه د سوپرا رینل ګلاند یا ارینل ګلاند غوده موجوده ده چې په هغې باندې مو هم د هورمونونو په بخش کې بحث کړی و نو نن راځو خپله پښتورګو ته چې کوم مهم او اساسي وظایف د پښتورګو په واسطه باندې سرته رسیږي تر ټولو د مخه لومړی مهم وظیفه چې د پښتورګو په واسطه باندې سرته رسیږي هغه دا ده چې پښتورګي د وجود د مایعاتو د کنټرول سبب ګرځي او همدارنګه کوم مواد چې د انسان په مایعاتو کې موجود دي د انسان په وینه کې دي په پلازما کې دي د هغوی د کنټرول سبب ګرځي یعنی پښتورګي یو ولیم په نارمل حالت کې ساتي نه پرېږدي چې انسان د هایپر ولیمیا خواته لاړ شي یعنی د مایعاتو اندازه یا د فلوئید اندازه په وجود کې زیاته شي او همدارنګه پښتورګي نه پرېږدي چې انسان د هایپو ولیمیا خواته لاړ شي یعنی په وجود کې د مایعاتو اندازه راکمه شي نو مهم وظیفه لومړی وظیفه چې د پښتورګو په واسطه باندې سرته رسیږي هغه همدغه وظیفه ده چې د وجود د مایعاتو او د هغې په داخل کې چې کوم مواد دي د هغوی د کنټرول سبب ګرځي د هغوی مقدار په یو نارمل رنج کې ساتي یا نه پرېږدي چې پورته لاړ شي او همدارنګه نه پرېږدي چې هغه ښکته لاړ شي بله مهمه وظیفه چې د پښتورګو په واسطه باندې سرته رسیږي هغه د اکسکریشن یا د اطرا څخه عبارت ده عموما کله چې د انسان په وجود کې مختلف مواد په میتابولیزم باندې ورسیږي نو کوم ضروري مواد چې انسان هغې ته اړتیا لري هغه د انسان په واسطه د انسان د وجود په واسطه د حجراتو په واسطه باندې دغه مواد دوباره جذبیږي او همدارنګه کوم ویسټ پروډکټس یا هغه ناکاره مواد او بیکاره مواد چې کوم د انسان وجود ته مفید نه دي بلکې د انسان وجود ته ضرر رسوي نو د پښتورګو په واسطه باندې دغه مواد اطرا کیږي همدارنګه که چېرته اشخاص ځینې دواګانې اخلي د خارج څخه مواد اخلي نو دغه هم د پښتورګو په واسطه باندې څه کیږي اطرا کیږي نو د پښتورګو بله مهمه وظیفه هغه د فاضله موادو او د بیکاره موادو د اطرا څخه عبارت ده چې د انسان د وجود څخه د دغو موادو د اطرا سبب ګرځي بله مهمه وظیفه چې د پښتورګو په واسطه باندې سرته رسیږي هغه د هورمون سیکریشن څخه عبارت ده موږ او تاسو په تیرو درسونو کې هم ویلې چې د ویټامین ډي فعال شکل یو 25 ډای هایډروکسی کولی کلسیفیرون دا د پښتورګو فعال د ویټامین ډي د فعال شکل څخه عبارت ده نو د دې لپاره چې د ویټامین ډي دغه فعال شکل لاسته راشي نو د پښتورګو وظیفې ته هم ضرورت ده کله چې د لمر وړانګې د انسان په وجود باندې ولګیږي نو د ویټامین ډي لپاره چې کومه پیشقدمه ماده ده هغه فعالیږي د هغې څخه وروسته جګر ته ځي په 25 مونو هایډروکسی کولی کلسیفرون باندې بدلیږي د هغې نه وروسته ځي پښتورګو ته او په یو 25 ډای هایډروکسی کولی کلسیفرون باندې بدلیږي نو د دې لپاره چې ویټامین په فعال شکل باندې بدل شي نو د پښتورګو وظیفه باید نارمل وي پښتورګه په دې باندې عمل کوي او د ویټامین ډي هغه فعال شکل منځته راځي نو یو مهمه وظیفه هغه د هورمون سیکریشن څخه عبارت ده د هورمون جوړول او همدارنګه د هورمون افراز بل هورمون چې د پښتورګو په واسطه باندې افرازیږي هغه د رینین څخه عبارت ده رینین هم د پښتورګو په واسطه باندې افرازیږي او دغه هورمون د انسان د دوراني حجم د کنټرول سبب ګرځي
یعنی په هغه حالاتو کې چې د یو شخص فشار ټیټ شي هایپوټنشن خواته لاړ شي نو په دې وخت کې د پښتورګو په واسطه باندې رینی نفرازیږي او په تیرو درسونو کې مونږ تاسو بحث کړو کله چې د پښتورګو په واسطه باندې رینی افراز شو نو رینین راځي انجیو ټینسینوجن را اخلي په انجیو ټینسین 1 باندې بدلوي چې بیا دغه انجیو ټینسین 1 د انجیو ټینسین کنورټینګ انزایم په واسطه یا د ای سی ای انزایم په واسطه په انجیو ټینسین 2 باندې بدلیږي کله چې په انجیو ټینسین 2 باندې دغه بدل شو نو موږ تاسو ویلو چې په دې حالاتو کې دغه انجیو ټینسین 2 له یوې خوا د وازو کنسټرکشن سبب ګرځي یعنې د اویو د تنګوالي او د تقبض سبب ګرځي په همدې اساس باندې چې ده فشار بیرته پورته کیږي او همدارنګه بل کار چې انجیو ټینسین 2 کوو دا د الیسترون د افراز سبب هم کیده یعنی د الیسترون تنبی کوو چې تر څو الیسترون تنبی شي او هغه افراز شي او کله به چې الیسترون افراز شو موږ او تاسو پوهېدلو ویلي مو چې الیسترون بیا په خپل ځای د پښتورګو په واسطه باندې د مایاتو او د سودیم د دوباره جذب سبب کیږي نو بیرته هغه دوراني حجم اندازه چې کیږي پورته ځي نو مهم هورمون چې د پښتورګو په واسطه باندې افرازیږي هغه د رینین څخه عبارت ده چې دغه رینین بیا د وجود د مایاتو او همدارنګه د فشار په کنټرول کې خپل رول لري نو دا و د پښتورګو هغه مهم وظایف هغه مهم هورمونونه چې د پښتورګو په واسطه باندې افرازیږي او ویټامین ډي مو هم ویلی چې دا هم د پښتورګو په واسطه باندې چې کیږي په فعال شکل باندې اوړي او بیا خپل وظایف سرته رسوي دا و د پښتورګو مهم وظایف بل د اطرا په برخه کې درې ډوله مهم مواد دي چې هغه باید د پښتورګو په واسطه باندې په ښه توګه باندې اطرا شي او که چیرته دغه مواد د انسان په وجود کې راپاتې شي نو د انسان په وجود باندې به خپلې بدې اغېزې منځته راوړي د هغې له جملې څخه لومړی چې ده یوریا ده معمولا کله چې پروټینونه په میتابولیزم باندې ورسیږي نو د هغوی څخه وروسته امونیا رامنځته کیږي پروټینونه ټوټه کیږي په امینو اسیدونو باندې بدلیږي او بالاخره امینو اسیدونه چې کله تجزیه شي نو د هغې څخه امونیا هم لاسته راځي امونیا بیا ځي جګر ته کله چې تولید شي کله چې جګر ته لاړله امونیا دا د یوریا سایکل په واسطه په یوریا باندې بدلیږي امونیا چې کله تولید شوله د پروټینونو د میتابولیزم په نتیجه کې نو دا ځیګر ته انتقالیږي او ځیګر کې د یوریا سایکل په واسطه باندې په یوریا باندې بدلیږي چې دغه یوریا بیا د انسان د وجود څخه باید اطرا شي یعنی که چیرته یوریا د انسان له وجود څخه اطرا نه شي د انسان په وجود کې پاتې شي نو دا کولی شي په دوران کې داخله شي د دوران څخه وروسته دماغو ته لاړه شي اشخاصو ته کنفیوژن راپیدا شي سټیپر راپیدا شي کوما راپیدا شي او همدارنګه کیدلی شي چې د اشخاصو د مرګ او میر سبب شي نو باید دغه یوریا د دې لپاره چې د انسان د وجود څخه خارج شي نو باید پښتورګې په یو نرمال حالت کې وي تر څو وشي کولی دغه یوریا د انسان د وجود څخه اطرا کړي دویم مهمه ماده هغه د کریاتینین څخه عبارت ده موږ او تاسو ویلي یو چې د عضلاتو لپاره د انرژۍ یوه منبع چې ده هغه د کریاتین فاسفیټ څخه عبارت ده کریاتین فاسفیټ یعنی عضلات کولی شي چې خپله انرژي د کریاتین فاسفیټ څخه هم لاسته راوړي نو کله چې د دغه کریاتین فاسفیټ څخه عضلات خپله انرژي راوړي نو دغه فاسفیټ برخه مصرفیږي او کریاتین برخه راځي په کریاتینین باندې بدلیږي او کریاتینین هم چې دا د انسان د وجود لپاره یو مضره ماده ده نو دغه ماده هم باید د انسان د وجود څخه اطرا شي نو د دې لپاره چې دغه ماده د انسان د وجود څخه اطرا شي د پښتورګو یو نرمل وظیفې ته ضرورت ده نو دا دویمه مهمه ماده ده چې د انسان د وجود څخه باید څه شي اطرا شي که چېرته اطرا نه شي نو په انسانانو کې د مختلفو مشکلاتو د منځ راتللو سبب ګرځي دریمه مهمه ماده هغه د یوریک اسید څخه عبارت ده یوریک
Uric acid. Uric acid da ham darin a metabolism ham daranga de purine nucleotide da metabolism pa natija ke ramen sakigi. Da gamada kala che da insan pa wujud ke le normal had khawawri aw ham daranga da pukhtawar go pa wasaba ne itran shi no da ham da mukhtalif mushkilat da masrat lo sabab garzi che da ghil jumle khaya muhim da gout ya da naqris narogi khay barat da یعنی کچرته د یوریک اسید سویا لوړه شوله د پختورګو په واسطه باندې اترانه شوله نو په دې حالت کې ناروغانو ته یو ناروغي را پیدا کیږي چې هغه د گاوت یا د نقرس ناروغي څخه عبارت ده همدارنګه کچرته د دغه یوریک اسید سویا خپل نارمل سوي څخه زیاته شي نو په دې حالاتو کې کېدل شي ناروغانو ته د یوریک اسید تیګه را پیدا شي په پختورګو کې نو د دې لپاره چې دغه مشکلات څخه مخنیوي وشي دغه مشکلات یا دغه ناروغیان رامنځته نه شي باید د پښتورګو په واسطه باندې دغه یوریک اسید څه شي اترا شي نو د دغه ټولو وظایفو لپاره باید پښتورګي په یو نارمل حالت کې موجود وي خپل وظیفه په ښه شکل باندې سرته ورسوي ترڅو دغه مواد اترا شي او په ناروغانو یا په انسانانو کې د مشکلاتو د منځ راتللو سبب نشي رازو دلته په نفرون باندې باس کوو نفرون چې څه ته ویل کیږي کوم وظایف سرته رسوي له څو برخو څخه جوړ شوی ده موږ او تاسو پوهیږو چې د پښتورګو هغه فنکشنل یونټ یا وظیفوي واحد د نفرون څخه عبارت ده مخکې چې موږ او تاسو په کومو وظایفو باندې باس کوو چې ومو ویلې د وجود د مایعاتو د کنټرول سبب ګرځي پښتورګي همدارنګه موږ تاسو ویلي چې د موادو د اکسکریشن سبب ګرځي فاضله مواد د انسان له وجود څخه خارجي دغه وظایف چې کوم ټول سرته رسیږي دا د نفرون په واسطه باندې سرته رسیږي د پښتورګو کوم وظایف چې سرته رسیږي هغه د نفرون په واسطه باندې سرته رسیږي او نفرون د پښتورګو د فنکشنل یونټ یا وظیفوي واحد څخه عبارت ده عموما یا هر یو پښتورګا یعنی یو خي طرف پښتورګي او بل چپ طرف پښتورګي هر پښتورګا تقریبا په اوسط ډول د 1,000,000 نفرونونو څخه جوړه شوې ده که چیرته دواړه پښتورګي حساب کړو په مجموعي ډول باندې دواړه پښتورګي د 2,000,000 نفرونونو څخه جوړ شوی دی خو د دغه نفرونونو اندازه یا تعداد چې ده دا ثابت نه ده کله چې د شخص عمر د څلویښتو کالو څخه ډیریږي نو د هرو لسو کلونو په تیریدو سره د نفرونونو اندازه 10% په اندازه باندې راکمیږي مثلا یو شخص د هغه څلویښت کاله عمر ده موږ تاسو ویلي چې په هر پښتورګو کې د نفرون تعداد څومره ده 1,000,000 ده او کله چې د دغه شخص عمر 15 کلنۍ ته لاړ موږ تاسو ویلې چې د څلوېښت کلنۍ څخه وروسته هر لسیزه چې په شخص باندې تیریږي هر لس کاله د هغه عمر زیاتیږي نو 10% نفرونونو تعداد راکمیږي نو په 15 کلنۍ کې به د شخص د نفرونونو اندازه د 900,000 په تعداد باندې وي یعنی تقریبا د 100,000 په اندازې نفرونونه به راکم شوي همداسې ادامه پیدا کوي که چېرته 80 کلنۍ ته ورسیږي 90% نور هم راکمیږي د نفرونونو اندازه او 10 کلنۍ ته ورسیږي 90% نور هم راکمیږي د نفرونونو اندازه او نفرونونه چې دي دا بیا دوباره د ریجنریشن یا د دوباره ترمیم قابلیت نه لري چې یو دفعه تخریب شو یو دفعه له منځه لاړ نو هغه دوباره جوړېدل په هغې کې نشته دي او بیا نه راجوړیږي او کله چې د نفرونونو اندازه راکمیږي نو نور نفرونونه کوشش کوي چې هغه هایپرټروفي وکړي تر څو وشي کولی د غذایي شو نفرونونو وظیفه هم په ښه توګه باندې سرته ورسوي او په وظایفو کې کومه خلا رامنځته نه شي بیا عموما یو نفرون له دوه برخو څخه جوړ شوی ده یو برخه د ګلومیرول څخه عبارت ده او بل برخه د ټیوبولونو څخه عبارت ده موږ او تاسو د غلطه یو شکل بساده رسم کو
کله چې پښتورګو ته رینل آرتری راشي نو دا کله چې نفرون ته رسیږي دا په کوچنیو برخو باندې ویشل کیږي. رینل آرتری تر داخله شوله دا بیا وروسته په کوچنیو اویو باندې ویشل کیږي. د هغې څخه وروسته چې کله دغلته راورسیږي نو دلته دا منشعب کیږي د بومین کپسول په ساحه کې چې همدغې ته موږ او تاسو ګلومیرول وایو. هغه اویه چې داخلیږي هغې ته افرنټ آرتریولونه ویل کیږي. آرتری چې کله راغی دا چې په کوچنیو برخو باندې وویشي شي هغې ته آرتریول ویل کیږي. افرنټ آرتریول هغه آرتریولونو ته ویل کیږي چې کم داخلیږي. افرنټ داخلیدونکي او هغه چې ورڅخه خارجیږي هغې ته افرنټ آرتریولونه ویل کیږي. نو دا چې دا د ګلومیرول ساختمان ده چې په ګلومیرول کې افرین آرتریول شامل دي, افرین آرتریول شامل دي او همدارنګه بومین کپسول پکې شامل ده چې د مایاتو دغه فلتریشن د پلازما فلتریشن موږ او تاسو وروسته په بحث کو. دا چې کوم سرته رسیږي دا د همدغه ګلومیرولونو په واسطه باندې چې کیږي سرته رسیږي. یعنی پلازما راځي د افرین آرتریولونو په واسطه باندې او دلته فلتریشن صورت نیسي د هایدروسټاتیک او همدارنګه اوزموتیک فشار د تغیراتو په نتیجه کې هغه فلتر کیږي او بیرته افرنت آرتریولونه چې دي هغه خارجیږي. او کومه اندازه مواد چې دلته فلتر نه شو بیا هغه د ټیوبولر سیکریشن د عملیې په واسطه باندې چې کیږي را سیکریټ کیږي او ټیوبولونو ته چې کیږي جذبیږي. هغه بیا وروسته په دې باندې بحث کوو. نو یوه برخه چې ده هغه د ګلومیرولونو څخه عبارت ده, دویمه برخه د ټیوبولونو څخه عبارت ده. موږ تاسو ویلي چې دغه ساختمان بومین کپسول ده. نو دغه ټیوبولونه د دغه ټیوبولونه کله چې مایعات فلتر شي د ګلومیرونو په واسطه هغه ټیوبولونه ته چې کیږي را انتقالیږي او هغوی ته افرازیږي چې بیا هغه ضروري مواد چې د انسان وجود ته ضرور دي هغه د پیری ټیوبولر کپیلریو په واسطه باندې دوباره جذبیږي. او کوم مواد چې ضرور نه دي هغه پراگزیمال کانویلیټی ټیوب لوپ آف هینلی ډیسټال کلکټنګ ټیوب او همدارنګه کلکټنګ ډکټ ته انتقالیږي. د هغې په واسطه باندې وروسته ځي مثانې ته انتقالیږي او بالاخره په ادرار کې اطراکیږي. نو راځي ټیوبولونو ته. پراگزیمال کانویلیټی ټیوبولز پراگزیمال دغو ټیوبولونو ته ویل ویل کیږي. پراگزیمال ځکه ویل کیږي چې دا دغه بومین کپسول ته نږدې دي, پراگزیمال دي, بعیده دي. او کانویلیټی ورته ځکه ویل کیږي چې دا دغسې یو معوج ساختمان لري. لکه موږ او تاسو چې د سیده ساختمان رسم کړی دی داسې نه دي په اصل کې چې دي دا یو معوج ساختمان نه. نو ځکه دغو ته کانویلیټی ټیوبولونه ویل کیږي. چون دا بومین کپسول ته پراگزیمال دي هغه طبعي دي, په همدې اساس باندې دوی ته پراگزیمال کانویلیټی ټیوبولونه ویل کیږي. کله چې پراگزیمال کانویلیټی دا تصویر به یو دفعه صحیح رسم کړو. فکر وکړئ دا بومین کپسول ده, دا چې دی پراگزیمال کانویلیټی ټیوبولونه دي. بومین کپسول ده, د بومین په نامه باندې عالم کشف کړی نو په همدې اساس باندې ورته د مغ نوم ورکړل شوی ده. پراگزیمال کانویلیټی ټیوبولونو نه بعد لوپ آف هینلی ده. لوپ آف هینلی بیا دوه برخې لري. یو ته ډیسینډنګ لوپ آف هینلی ویل کیږي. ډیسینډنګ یا نزولي یا ښکته کیدونکی دا چې دا ډیسینډنګ لوپ آف هینلی ده. او د لوپ آف هینلی هغه برخه چې دوباره راجیږي یا سعودي برخه ده هغې ته اسینډنګ ویل کیږي. د پراگزیمال کانویلیټی ټیوبولونو نه وروسته لوپ آف هینلی ده. لوپ آف هینلی بیا دوه برخې لري. یو یې ډیسینډنګ برخه ده یا نزولي برخه ده یا ښکته کیدونکې برخه ده. او دویمه برخه یې اسینډنګ برخه یا سعودي برخه ده. د لوپ آف هینلی څخه وروسته بیا ډیسټل کانویلیټی ټیوبولونه شروع کیږي. ډیسټل کانویلیټی چون ګوره د بومین کپسول څخه یې فاصله ډیره زیاته ده نو په همدې اساس باندې دوی ته بعیده او یا هم ډیسټل کانویلیټی ټیوبولونه ویل کیږي. د مایاتو جذب په دې ټولو ساحو کې صورت نیسي. د دې نه وروسته چې دي کلکټنګ ټیوبولونه شروع کیږي. دا ډیسټل شو او دا چې دي کلکټنګ ټیوبولونه دي.
یعنی کله چې مایعات فلتر شو د بومن کپسول لارې راغله ټیوبولونو ته نو یو څه اندازه د پراکزیمل کانویولیج ټیوبولونو په واسطه باندې جذبیږي یو څه اندازه د لوپ آف هینلی په واسطه باندې جذبیږي او یو څه اندازه د ډیسټرل کانویولیج ټیوبولونو د هغې څخه وروسته چې کومه اندازه پاتې شو هغه کولیکټنګ ټیوبولونو ته راځي یا جمع کیدونکو ټیوبولونو ته چې د دغو جمع کیدونکو ټیوبولونو په واسطه باندې بیا دا مایعات راځي او کولیکټنګ ډکټ ته انتقالیږي فکر وکړئ دا کولیکټنګ ډکټ ده یا قنات های جمع کننده کولیکټنګ ټیوبولونه راغله هغه کوم مواد چې دوباره نه دي جذب شوي د دغو برخو په واسطه دا را جمع کوي او کولیکټنګ ډکټونو ته انتقالوي چې بیا د کولیکټنګ ډکټونو په واسطه باندې راخیستل کیږي حالب ته انتقالیږي د حالب په واسطه ځینې مثانې ته او بالاخره د مثانې څخه د اهلیل په واسطه چه کیږي اطراکیږي او په ادرار کې د انسان له وجود څخه خارجیږي نو دا و د نفرون هغه یو ساختمان چې تاسو ته مو په شکل کې وښودم بل راځو د نفرون په وظایفو باندې بحث کوو نفرون د کومو وظایفو درلودونکی ده یو مهمه وظیفه چې د نفرون په واسطه باندې سرته رسیږي او حیاتي وظیفه ده هغه د پلازما فلټریشن څخه عبارت ده یعنی د انسان د وجود دغه پلازما یا کوم مایعات چې دي دا ټول راځي او د نفرون په واسطه باندې چه کیږي فلټر کیږي او دغه د فلټریشن وظیفه چې د نفرون په واسطه باندې سرته رسیږي دا د نفرون د ګلومیرول قسمت په واسطه باندې سرته رسیږي د نفرون د ګلومیرول برخه د پلازما فلټریشن وظیفه لري یعنی مایعات راخلي فلټر کوي او بالاخره ټیوبولونو ته انتقالوي او بله مهمه وظیفه چې د نفرونونو په واسطه باندې سرته رسیږي هغه ریابزرشن آف ایزینشل مټیریلز دي کوم مواد چې د نفرونونو په واسطه باندې یا کوم مایعات چې فلټر شي د نفرونونو په واسطه نو کومه اندازه چې د انسان وجود ته ضرور نه وي هغه اطراکیږي او کوم چې ضروري مواد وي هغه بیا بیرته د ټیوبولونو په واسطه باندې پیری ټیوبولر کپیلریو په واسطه باندې چه کیږي دوباره جذبیږي او د انسان وجود ته چې د مایعاتو ریابزرشن بیا فرق کوي ځینې مواد دي چې هغه تقریبا په 0% په اندازه باندې چه کیږي جذبیږي دوباره مثلا ګلوکوز ګلوکوز کله چې د پلازما په واسطه باندې فلټر شو نو دا بیرته د 0% په اندازه باندې چه کیږي دوباره جذبیږي یعنی ګلوکوز چې د نه اطراکیږي د انسان د وجود څخه په نارمل حالاتو کې که چیرته موږ د یو شخص ادرار راواخلو او په هغې کې د ګلوکوز اندازه تعین کړو نو په هغې کې به د ګلوکوز اندازه 0 به وي یعنی په ادرار کې نه اطراکیږي خو ځینې نور مواد دي چې هغه بیا په یو څه اندازه باندې اطراکیږي او په یو څه اندازه باندې جذبیږي مثلا پوتاشیم چې ده دا یو مقدار جذبیږي دوباره او یو مقدار چې دی اطراکیږي خو ځینې نور مواد دي چې هغه باید په 0% اندازه باندې اطرا شي لکه موږ او تاسو چې مخکې پی بحث کوو چې هغه یوریا او کریټینینو یوریک اسیدو دغه مواد باید 0% په اندازه باندې چه شي اطرا شي او د هغوی دوباره جذب یا ریابزرپشن صورت نه نیسي او درېیمه برخه هغه د سیکریشن آف ایزینشل مټیریلو چې ځینې مهم مواد چې دي هغه هم سیکریشن آف نن ایزینشل مټیریلز ځینې هغه مواد موږ تاسو ویلي چې د فلټریشن په واسطه باندې ټیوبولونو ته داخل نه شو هغه بیا وروسته د کپیلاریانو په واسطه د رګونو په واسطه باندې مستقیم ټیوبولونو ته چه کیږي را سیکریټ کیږي او هغوی ته افراز کیږي او بالاخره د ټیوبولونو په واسطه باندې اطرا کیږي نو دا و زموږ د دې ساعت درس خدای دې وکړي چې درته مفید تمام شوی وي الله مو مل شه